په افغانستان کې تقریبا اختر را ورسته چې کوم بارانونه شروع شوي دي، سیلابونه راغلي دي. د دې سیلابو له امله تقریبا زموږ په هیواد کې 30 تنه هیوادوال شهیدان شوي دي او تقریبا 20 کسه هیوادوال زخمیان شوي دي، او ورسره په څنګ کې تقریبا 600 کورونه په کلي او قسمي توګه تخریب شوي دي په هیواد کې د بارانونو او سیلابونو له امله، او ورسره په څنګ کې 1950 جریبه ځمکه زراعتي ځمکې تخریب شوي دي او زراعتونه د خلکو پیمال شوي دي، او ورسره په څنګ کې 50-80 کیلومتره سرکونه او عملاری تخریب شوی دی. ای ور سره په څنګ کې تقریبا 200 مواشی هم تلف شوی دی د هیوادوالو، او تر زر کور زیات کورونو ته زیانونه اوښتي دي په سراسر هیواد کې. بله، او ور سره په څنګ کې اوس په الحال خو هم چې د بارانو لړۍ روانه ده په هیواد کې، په ځینې ولایتونو کې لا اوس هم ځینې ارقام تغییر کوي، ممکن شي د شهیدانو او زخمیانو او د کورونو ارقام دې نور هم زیات شي. بله، آیا دا هم ویلی شي چې ډیری ټپیان او شهیدان د کومې برخې څخه وو؟ اکثریت زخمیان او شهیدان داسې دي چې سیلابونه راغلي دي په هیواد کې، بارانونه زیات شوي دي، د چتونو د کورو د چتونو د نړېدلو له امله اکثریت شهیدان شوي دي. داسې هم پیښه ده چې په ځینې ولایتونو کې د راد برق یعنې د برېښنا له وجې ځینې هیوادوال شهیدان شوي دي، او ځینې هیوادوال سیل وړي دي. تقریبا په فراه ولایت کې پرون چې 3-4 نفره په یو وار سیلاب وړي وو، او تقریبا په زابل ولایت کې پرون چې 3 نفره سیلاب وړي وو، په هغو کې 1 نفر ژوندی وژغورل سو، او 1 ښځه او 1 نارینه دواړه هیوادوال شهیدان شوي وو چې وروسته یې جسدونه پیدا کړل شول او دفن ته وسپارل شول. دا چې د هیوادوالو کورونه ړنګ شوي دي د ورښتونو له امله، د دوی لپاره مو د سرپناوې کوم ځای برابر کړی دی چې دوی ته سرپناوې برابرې شي؟ موږ طبعا داسې یو ترتیب لرو، هر وخت چې حادثې راځي افغانستان خو کې خو ټوله حادثې راځي، قدرتي آفتونه رامنځته کېږي، د دې دپاره موږ یو تدابیر په نظر کې لرو. هغه داسې دي چې موږ هر وخت چې احیانا یو زلزله راځي یا طوفان راځي یا یو بل آفت راځي، برفکوچونه راځي، د خلکو کورونه تخریبیږي، په هغه وخت کې موږ له دې هیوادوالو سره ته اول وارې بیړنۍ مرستې همداوي دوی ته سرپناه برابرو، خیمې وروړو او البسی ورته وړو چې د دوی ټول د کور سامانونه له مابینه تللي وي. نو په هغه وخت کې او موږ دوی ته په هغه وخت کې خوراکي مواد وروړو چې د دوی اولي ضرورتونه فراه پسي. نو د دوی دپاره مو هم په داسې په نظر کې نیولي دي، ټولو ولایتي رئیسانو ته هم دا سپارښتنه کړې ده زموږ د وزیر صاحب له طرفه چې ټول ولایتي رئیسان باید جدي و دې ته متوجه وي چې هر وخت یو حادثه منځته راځي پر هغه وخت ځان ورسوي، او کم مواد چې په لاس کې لري هغه و هغه متضرری منطقې ته ورسوي، او هغه هیوادوال چې متضرر شوي دي و هغو ته یې وسپاري. او ورسره په څنګ کې په هغه هممهاله فورا د ولایت په هماهنګي یو اضطراري جلسه جوړه کړي چې په کومه منطقه کې داسې یو ترتیب وي که هلته لارې بندې وي یا یو نور مشکلات وي، هلته هغه اړوند ارګان سره رابطه وکړي، هغه راوغواړي، او یا هیوادوال په کوم ځای په سیلاب کې بند وي هغه اړوند ارګان ته مراجعه وکړي، هغه راوغواړي، دغه مشکل رافکي. آیا دا ستاسې تخنیکي ټیمونه به کوم ولایتو کې چې زیات ورښتونه کېږي هلته به شتون ولري؟ په ټولو ولایتونو کې زموږ تخنیکي ټیمونه، زموږ په هر ولایت کې ریاستونه شته، او هلته هم له هر ارګان څخه هلته چې کوم اړین وي هغه تدابیر ورته نیولی دي، او کوم ضرورت چې وو هغه هم په نظر کې هلته نیولی ده. هلته موږ په هغه وخت کې ما مخکې تاسې ته وویل چې موږ ټولو ولایتي رئیسانو ته دا فرمودلي چې دوی باید په هغه خپل وخت کې که احیانا یو حادثه منځته راځي په هغه وخت کې باید دوی پر هغه وخت باندې ځان ورسوي، او هغه کوم مسلکي خلک د دوی چې دي هغه په هغه مشکل کې هغه مشکل د رفع دپاره لاس په کار شي، او د هیوادوالو مشکل رفع کړي.